ورساب کې بلمبر تاسو څنګه چنج کړي مو سره څومره خون په کنټي کې لمبر دي څومره چا می سجونه کړي دي ساغو ته مو نوې لمبر شو شي د زول لمبر څوکوم دي دامو بدل کوم چنج کوم ډیلیټ کوم نه دا به تاسو څنګه کو د ویډیو کې ته دا طریقہ خه آسان طریقہ دی ورساب تاسو ته دا اپشن خون در کړي دي په اسانی طریقې سره تاسو دا چنج کولای شو چې څومره تاسو سره کنټي لمبر وي اټول ته تاسو له نوې لمبر شو کیږي څومره می سجونه څومره څه شوی نو هغه به تاسو سره په ورساب کې پرتوي غیسه نه ډیلیټ کی ویډیو ما سره وګورو دوستو که ویډیو مخه خشي د خپل مرګل سره زارو شیر کو ګورو سکرین طرف ته څه طریقه ده تاسو وخه خو ګور ټول نه پهله ستا سو کوم نوې لمبر اډ کاو کنه نو غاب تاسو سره وی ویل څه غته به یو کوډ چې هغه کوډ به تاسو نه غواړي غاب تاسو ورته ورکاو سي زب لار شم ورس اپ ته بزنس کې یو بلکې یو طریقه دي سي تاسو به کلاو کو ورس اپ ورس اپ مو کلاو کو پاس 3 ډاټ په دې باندې به کلیک واخلو بیا به تاسو سیټینګ تر کو شو په دې سیټینګ باندې به کلیک واخلو بیا به دې کې تاسو کلیک کو اکاونټ سي شوړه په دا اکاونټ اردو کې وی دا اکاونټ سي چې دا م کله کلیک دوستو دي چې کې تاسو ته اغه اپشن او وخیل کسي چې لیکلي دي چینج نمبر و مړي دوستو چې په دې باندې تاسو کلیک کوو زو دې باندې کلیک واخلم ګورو ورته دا م کلیک دوستو مونته دا اپشن راکو ها دوستو دا اوس مونته دا کیس انټرفیس پر وته ته بیا به تاسو کو دوستو دي کې کس لیکلي چینج ورپون نمبر بیا به تاسو دا لاندې نیکست وایو سي شولا په دا نیکست باندې تاسو کلیک واخلو ها دوستو دا کس دی کې تاسو ته دوا اپشن دیر کې کنه تاسو به څوک د پاسه کوم یو خانه دی د دې کې به تاسو ورته زو لمبر سکون تاسو ولوي غا به تاسو د دې کې ورته اډ کو صحیح شول دوستو د ما پاسه سره لیکنه وکړه دویم دوستو دی کې تاسو ته لیکل انټریور نیو فون نمبر کس دا لګې شي تاسو د دې کې به تاسو ورته نوې موبایل نمبر ور کو تاسو کوم لمبر باندې واتس اپ جوړاو زب اوس د پاسه کې زو لمبر ورته ور کم ګورو ورته ها جی دا پاس ما لمبر ویر کو اس پلان دی زور تا نو لمبر ویر کم خا دا با ما ویر کو دوستو بیا با تاستو کو دی بنی دینا بعد بیا تاسو دوستو دا لان دی نیکسٹ اپسانی در کڑے دی بیا با نیکسٹ بنی تاسو کلیک واخلو تا پا نیکسٹ بنی دوستو تاسو کلیک واخستو ها دی که دوستو تاسو تا یو اپسانی دیر که دا کسی دایو دی اپسان منی تاسو کلا کلیک واخستو دا اس ما کلیک دی که اس متی آغا کسانی شوکو کسی تاسو چو کم کانٹیک لمبر دی صرف مغته ته شو کوي که هلته شو کوي که نه کوم تاسو خوښ وي دا به تاسو آل باندې کلیک وویل چې تاسو سره کومې لمبرې وي که نه ټولو ته چې تاسو والا لمبر شو شي صحیح شوله دا به تاسو دوی آل ته واړو دا مو واړولو دوستو بیا به تاسو دا ډن باندې وکیږو دوستو چې په دا ډن باندې کله تاسو کلیک واخلو هغه نه بعد دوستو تاسو واټساپ ته به یا میسیج لاړ شي یا به کال ښه دي څه لیکلي دا کسې لیکلي دي automatic miss verify with the miss call your phone so automatic په تاسو موبایل ته یو کالر شي miss call غنتی غاب کوم verify کوډ وی نو غاب واخلې زه به دې continue باندې کلیک واخلم زه په دې باندې دوستو زه کلیک کوم اوس په مو موبایل ته کال راشي دې باندې ما کلیک کوم زه کلیک مو کو دوستو ها دوستو اوس ما سره یو غلطي وشوله دا ما سره سیم کوم دی دا په بل موبایل کې دی نو ما ته رنګ هم موبایل ته راغلو سر چلو دی خو کار نه کوي ویلې چې هغه مو سره بل موبایل کې دی دا اوس ما کاټ کو قدم کاټ کو دوستو اوس په مو څو کو ایس ایم ایس باندې به ټرای وکړو سې دی واتس اپ کې دا آپشن راغلی دی دا کس تاسو ته لاندې لیکلي دي که نه د سینډ ایس ایم ایس کله تاسو دې باندې تاسو کلیک واخلو دوستو نو بیا به تاسو ما هغه موبایل ته میسج به دیر شي صحیح دی ویلې اوس دوی باندې دوی مو کال باندې کلیک کړه که نه مو ته کال راغلو هغه بل موبایل کې سیمه دې واجه نه کاري ونه کړو اوس په زه په دې ایس ایم ایس باندې کلیک کړم د اخرې څه کوم دی څه په دې باندې کلیک مو کړه دوستو اوس په مو ته میسیج راشي هغه لمبر ته څه کوم دا کسې اوس مو ته میسیج راغلو دوستو اوس په هغه کوډ زه دې کې ورکې انټر کړم صحیح دی دا اوس ما انټر کړو دوستو دا اوس ویریفای شي ویریفای شو دوستو اوس ته مو والا د موبایل نمبر څه کوم هغه چینج شول میګه کس دوستو ویلې کله چې تاسو والا د موبایل نمبر څه کوم هغه چینج شول نو دا طریقہ و دوستو اسانه طریقہ و درته مو خیاله امید لرم ویډیو به مخه خوښی دوستو د خپل مرګل سره زارو شیر کو زګس مو ویډیو باندې دوستو ډیر زیاته خواري کوم
که تاسو ویډیو لایک او شیر کوئ نو موږ ته پوره تاسو د وجې نه سپورټ په ملاویږي. ډیره مننه کوم. د لوی الله په امان.